وام وی اوس به یو جنتي سړی راشي. یو سړی و، یو صحابي و، عجز طبیعت و او فقیر انسان و، په یو ترخ کې سپلی نیولی دی خپل پیدار، او دومره با ادبه طریقې سره راغی د نبي علیه السلام په مجلس کې خاموش کېناست. صحابه وی خدای یادوي، نو نبي علیه السلام وی چې اوس به یو جنتي سړی راشي، دی رادن نه شو. حضرت عبدالله بن عمر بن العاص وی موږ ورته نیغ نیغ وکتل، وی بس موږ وی چې ده ته خو میلاو شو بشارت. په دویم ورځ نبي علیه السلام وفرمایل اوس به یو جنتي سړی راشي، بیا دی رادن نه شو. په درېیم ورځ بیا نبي علیه السلام وفرمایل اوس به یو جنتي سړی راشي، چې موږ وکتل موږ وی نن به بل شو کې، هغه بیا دی رادن نه شو. نه دی ابوبکر نه عمر نه عثمان نه علي نه طلحه نه زبیر بن عوام نه یو بل هغه مشهور او جلیل القدر صحابه چې موږ وایو چې دی خو دي، نه د هغې نه علاوه یو فقیر صحابي دی. عبدالله بن عمر بن العاص وایي زه ورسره لاړم او بانه مې ورته وکړه چې ما کور کې څه اختلاف راغلی دی، زه به تا سره یم. یو 3 شپې مې ورسره تېرې کړې. په هغه 3 شپو کې به ما د ده اعمالو ته کتل چې یاره ده به تهجدو نه سیوا وظایف، اوراد، ذکر و اذکار، تلاوت به ټوله شپه کوي. خو چې زه به اوده شوم هغه به عموده شو، چې زه به پاسېدم هغه به هم پاسېد، که ما به تهجد کول ماله به الله توفیق راکړه هغه به هم پاسېدو. سهار مونځ له به مونږ یو ځای لړو، بیا به د اشراقه پورې یو ځای ناستو. په 3مه ورځ مې ما هغه ته ویې چې یاره ته مې په تکلیف کړې، 3 ورځې ما تا سره تېرې کړې، خو د زړه غلا درته ښکاره کړم. وی چې او نو ما ورته ویې چې زما څه اختلاف نو د مصلحت د وجې د نبي علیه السلام یو بشارت مې اورېدلی و، د هغې په بنا ما وی چې نبي علیه السلام تا ته کوم بشارت درکړی دی چې دا څه وجې تا ته دا بشارت د جنت میلاو شوی دی، ته به نه وي راغلی. نبي علیه السلام به وی چې اوس به جنتي سړی راشي. وی ما ته وی چې عبدالله چې څه مې وکړل دا 3 شپې تا ولیدم، قسم دی عمدک کشان مې معمول دی، کمې به پکې راغلی خو د دې نه سوا مې چرې نه دي کړي. څه ما ستا د وجې قسم دی که څه شی پټ کړی چې یاره نن نه پاسم هسې نه چې را مېلمه راباندې پوه شي. وی ما وی چې بس صحیح ده، خو زه حیران یم چې نبي علیه السلام د بشارت وجه خو به څه وي. وی چې روان شوم، وی راته وی چې راشه دا خبره خو ما کوله نه، خو د عبادت نه وه، نو ځکه مې درته ونه ته خو عبادت پسې زما راغلی، نوافل و اذکار و تلاوت پسې راغلی. هغه شیخ همدکه دی چې دا تا ولیده. البته دومره ده چې الحمدلله کیدای شي چې نبي علیه السلام په دې وجه ویلي زما په زړه کې الحمدلله هېڅ چاته بنیتي نشته، هېڅ چاته بنیتي نشته. وی ما وی چې وی ښه ما خو ستا عباداتو ظاهري ته کتل چې نوافل اذکار تلاوت وي، دا د زړه خبره ده. نو دې کې زما 2 خبرو ته اشاره وه. یو دا چې وګورئ هغوی به د نبي علیه الصلاة وسلام مجلس کې بشارت د جنت موندو، خو ګورې په خپل عمل کې کمی نه دی راوستی، او مونږ ته نه بشارت میلاو شوی دی، نه راته چا زیری راکړی دی، نه راته د څه خبره شوې ده، بلکې تر دې پورې نه مو خوب لیدلی. که خوب ووي نو هغه هم زمونږ د خپل خیال مطابق وي. مونږ هېڅ نه دي کړي او ته به وایې بس جنت چې دی نو بس هغه مونږ ته پاو کې دی، پاو کې هېڅ به نه یول به ځان صحیح کوو. الله دې مونږ د جنت مطابق جوړ کړي. زمونږ د شیخ صاحب رحمت الله علیه دا دعا زما یاده ده، وی الله ته پاکې مونږ پاک که. الله اکبر، الله ته پاکې مونږ پاک که. الله ستا قرآن پاک دی، مونږ ورته پاک که چې ورته تلاوت یې کوو چې پاک ورته ناست یو. الله ستا حبیب پاک دی چې مونږ په قیامت کې مخامخ ځو هغه راله د حوض کوثر اوبه راکوي چې مونږ ورته پاک ورشو. الله ستا دین پاک دی، زمونږ دا سینه ورته پاکه که. الله ستا د وحدانیت عقیده پاکه ده، زمونږ دماغ او زمونږ سینه او زمونږ باطن ورته پاک که. او الله زمونږ باطن زمونږ د ظاهر په شان که او زمونږ ظاهر د نبي علیه الصلاة والسلام د محبوب سنت مطابق جوړ که. الله دې زما په دې څو خبرو باندې اول ماله بیا تاسو له عمل را نصیب کړي. دعا وکړئ.